بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمون کم ټاپک دی هغه په وړ کې ریفرنس دی، یعنی موږ د دې نه مخکې پیج لی اوټ ښه په ډیټیل باندې ویلې او چې یاره په پیج لی اوټ کې څه څه کېږي زموږ سره. اوس دا زما سره تقریبا یو درې پیج څه ډیټا ما د مخکې نه ټایپ کړې ده چې هغه زما سره دلته په ډسپلی باندې تاسو ته دغه ښکاري. نو اوس کو تاسو خیال کړئ چې کله تاسو په ریفرنس کې کار کوئ دلته ورکلی چې ټیبل آف کانټینټ، ایڈیټ ټیکس، اپډیټ ټیبل، انسرٹ پټ نوٹ، یعنی مختلف قسم کې آپشنز دلته ورکلی دي. نو تاسو چې کله په ریفرنس کې کار کوئ لکه ریفرنس دای چې اوس مثلا ته یو چیز د بک شکل ورکې، ټیبل آف کانټینټ ورکې، یو شیز ته ورکې چې یاره زه وایم چې زما سره په پلان کې پیج باندې په پلان کې نمبر څیز چې دی دا راسه په پلان کې نمبر پیج باندې دی. نو ټول نه دا اول به تاسو لاړ شئ هوم ته. په هوم ته چې کله لاړئ نو په هوم کې به تاسو دا څه شی کوئ سلیکټ کوئ. په دې ځګڼې کې ورکلی دی هیډنګ ټو او هیډنګ ون. دې ځګڼې کې تاسو خیال وکړئ دلته ورکلی چې هیډنګ ون او دا دویم زموږ سره هیډنګ ټو دی، یعنی دا چې دی نو زموږ سره مین دی او دا چې دی دای زموږ سره سب دی، یعنی دا به زموږ سره اولنی او دا زموږ سره څه شی دی دویم دی. نو چې کله زه دا وایم چې یاره دا زما سره مین هیډنګ دی نو هیډنګ ون مې ورکو، د دې دا سایز زه لږ غټوم چېره موږ ته لږ ویزیبلی په اسانتیا سره. بیا ذرا لما دام سلیکټ کو، دام هیډنګ ون کو، یعنی دلته به موږ څه شی کوم اوس ګورو چې زموږ سره کوم کوم چیزونه چې دي نو هغه زموږ سره دام هیډنګ ون کو. د دې نه علاوه دام زموږ سره دی دام هیډنګ ون کو. اوس دې ځګنې کې زموږ چېره دا فارمیټنګ او د فارمیټنګ یخ نه که چې کوم ډاکومنټس دی یا انسرټ ټیب دی دا زموږ سره چې کوم دي دا زموږ سره سب کاندي سب دي. نو ما وویل چې زما سره کوم مین هیډنګ دی دا زموږ سره سب هیډنګ او دا زموږ سره شیشې دی مین هیډنګ دی. نو چې کله ما دا هیډنګ ون کلیک کوم د دې نه وروسته به زه اوس راشم به دلته د ریفرنس ته په دې ځګري باندې به یو کلیک وکړم. چې کله زه ریفرنس ته راغلم اوس په دې ځګري باندې به زه کلیک وکړم او چې کله ما کلیک وکړو اټومیټیکلی به زما سره په دې ځګري کې یو درې قسم ټیبل یې روان دي. دا ډیپینډ په تاسو باندې کوي کو تاسو دا ولنه سلیکټ کوئ کو دویم سلیکټ کوئ کو دریم سلیکټ کوئ، مرضی ستاسو ده. یعنی سټایلونه چې په کوم یو سټایل کې ته هغه ایډجسټ کول غواړي، لکه اوس مثلا زه هم چې یاره دا ولنه ما کلیک کوو چې کله ما کلیک کوو نو خپلې ځګې کې خیال وکړئ دا دی چې کانټینټ ته ورکړو. پاتې وي چې یاره په اولنی نمبر پیج باندې انسرټ ټیب دی، انسرټ ټیب مینیو دا، انسرټ ټیب ټولز په دویم نمبر پیج دی او انسرټ ټیب مینیو ان ټول شي دی دا هم په دویم نمبر پیج دی. اوس ته ووایې د دې خصوصیات بڅئ پیدا بڅئ. د دې پیدا زموږ سره دا ده خو چېرته تاسو په کیبورډ کې د کنټرول بټن پریس ونیسئ نو ستاسو سره به یو د لاس نشان راشي. چې کله د سره د لاس نشان را لیکو مثلا زه دا ما چې کله د کنټرول بټن پرې سونی ولا نو ګورم ته تاسو په نظر راځي دا د لاس نشان را لې. اوس په دې باندې چې کله زه کلیک وکم الکه اوس مثلا په دې دویم نمبر پیج باندې زه هم شیر زه دې ځګنې ته ډایرکټ تل غواړم چې یار دې سیکنډ نمبر پیج کې انسرټ ټیب مینیو ان ټول د ډایرکټ زلار شم. نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ چې کله دې کلیک وکړو دا د دلته تاسو چې شې شو خود به خود پاتې نه راوړو. سو وجه سو چې الته تاسو لیک کلیو یعنی د هغه ځګنې د هغه جمپ یو ټیکلی ته چې شکو هغه ځګنې ته ته لاړې. یعنې د دې پیدا دا چې سړی سه یو بوک ورسې یو هغه 100 پیجی زی 200 پیجی زی 300 پیجی زی یعنی غټ بوک دی. ټیبل اپ کنټینټ تاسو سره د سړی ته څه چالو کده کنټرول بټن پرې سونی سو چې کله د کنټرول بټن پرې سونی ولا زو هم چیرې په دویم پیج باندې چیرې دی انسرټ ټیب او ټول ته لاړ شم په دې باندې کلیک وکړه. چې کله تا په دې باندې کلیک وکړه اټومیټیکلی به څه شي را دی دا ما انته دي مومنت مومنت سلام سلام چې کله دې کلیک وکړه بیا به د کنټرول بټن پرې سونی سی او بیا په دې باندې کلیک وکړه. چې کله دې کلیک وکړه دا دویم نمبر پیج ته لاړې چې انسر ټیب ټول. نو دا زموږ سره چې شو د ټیبل اپ کنټینټ هغه فنکشن شو. د دې نه علاوه په دې ځګنې کې تاسو خیالو کې دا زموږ سره هیډنګ او دا زموږ سره سب هیډنګ دي. نو تاسو به دا سلیکټ کړئ بیا به لاړ شئ هوم ته. په هوم کې دلته اوس هیډنګ ون نو ته به څه شی ورکړې هیډنګ ټو. پوره دا سایز دا شکل چې دی نو دا شکل یې هم څه شی دی یو قسم له زموږ سره د دې نه څه شی دی چینج دی. بیا به ته څه چالو کې دا به سلیکټ کړو. چې کله دا سلیکټ کړو دې له به هم هیډنګ ټو ورکړې. ګوره خود به خود دلته دا هیډنګ تھری مراله. دغه نه علاوه
دا به سلیکټ کی دی لبا ام تور کی هیډینګ 2 د دینه علاوه بیا تلار شي نور زموږ سره پکې اوس نشته نو شکل ستا سره نشته نو بیا به راشي د دې باندې کلیک وکړه چې کله تا په دې باندې کلیک وکړو نو په دې ځګن کې باندې کې تا ته یو اپشن شو شو تا ته وایي چې اپډیټ ټیبل د دې ځګن نه ته ام شي کولی په دې ځګن نه کول ته نه غواړي نو د دې ځګن نه ام شي کولی یعنی دا ډیپند په تا باندې کوي کو ته د دې ځګن نه کول غواړي ام ستا سره دا اپډیټ کیږي کو د دې ځګن نه ته کول غواړي ام ستا سره چې شي کیږي اپډیټ کیږي لکه اوس مثلا زه په دې ځګن باندې کلیک کوم چې زما سره دا چې شي اپډیټ شي چې کله ما په اپډیټ باندې کلیک وکړو نو زما سره دوه اپشن راوخته یو دی اپډیټ پیج نمبر اونلي او دویم دی اپډیټ انټایر ټیبل زوم چې نمبر نه بلکې دا انټایر ټیبل چې دې نو دا اپډیټ کول غواړم دا بزوس اوکې کوم نور په دې ځای کې به زما سره سشي شي سب هیډینګ ام شو شي دا چې کما کلیک کو دلته اوس خیر کوي ګوره زموږ سره مین هیډینګ شو او دا زموږ سره شي شو سب هیډینګ شو دا زموږ سره شي شو د اپډیټ ټیبل او خصوصیات شو چې یره ته یو کار وکي او ته وی چې دا بز څنګه اپډیټ کوم لکه اوس کو ته دې ځای کې خیال وکي چې ته وی چې رضا اتوماتیکلی یو جمپ و ام او د ډاکومېنټس ته ورسم نو د کنټرول بټن به تاسو په کیبورډ کې پریس ونی سي په دې باندې بچ شي او کلیک وکړئ چې کلم په کلیک وکړو کور دارې چې شي شو ډاکومېنټس ته یعنی دریم نمبر پېښ ته چې شي کو یو قسم لا جمپ یو کوم د دې نه علاوه بل دې زمنګ سره انسرټ فوټ نوټ خو د فوټ نوټ خصوصیت څه دی د فوټ نوټ خصوصیت زمنګ سره دا دی لکه مثلا زه کو دلته کلیک وکم او خو د دې نه مخکې کلیک وکم یعنی ون زما سره ور راځي کنه اولی نمبر فوټ نوټ دی زبا دا د دې ځګنی نه د دې ځګنی پورې چې شي کوم یو قسم دا به کاپي کوم بیا به راشم په دې ځګنی کې به کلیک وکم چې کله ما کلیک وکړو بیا به دا غا نرو سراش په دې فوټ نوټ باندې به کلیک وکم نو ګوره چې کله ما په فوټ نوټ باندې کلیک وکړو ګوره د دې پیج دی یخت په دې ځګن کې تاسو خیالو کې دارې پور کوټ انسکی ای کولی کو نو چې کله ای کولی کو په دې ځګن کې ما د دې ځګن نه غړې ټا کاپی کړی و چې انزر ټیب زمنګ سره شې دی نو زبر چې شی وم کنټرول وی به وم او دا به چې شی کما په دې ای باندې کیپ ټیکس اونلی دا به زه کلیک کما مزګور د دې خصوصیت سره چې کله د پیج په اخیره کې ستا سره د ډیټا رااله چې یو دی ول دلته مارکو یو دی ول دلته مارکو د دې مطلب دا شو چې دا انسرټ وای چې تا په دې ځای کې ما هغه ډیفاین کو چې یو انسرټ چې دی نو ازما سره دا دی اوس کو تاسو دلته راشه یو دی ځای کې خیال وکي او دا په دغه رنګ تاسو کلیک خو په ونه کې خدا په تاسو شې کې دا کرسر چې دی تاسو دې باندې کې دی دغه تا تراله د ون په سر باندې چې دی ګیلریز انکلود ائټم دیټ ار ډیزاین ټو کوارډینیټ او زه دغه نه علاوه زه بل یو دا زموږ سره ون شو زه وایم چې یاره په دې ځګنی کې زما سره چې دا کوم مینیو ده ای مثال کې تور باندې د دې بم زه ډیفاین وکم چې یاره دا مینیو زموږ سره چې شه ده لکه اوس فار اگزامپل ستاسو د پوهې کولو لپاره کنټرول سی په دې ځګنی باندې ما اوس کو زه دلته کلیک وکم او کو دلته کلیک وکم هیڅ خبره نه ده چې په کوم ځګنی باندې تاسو کلیک کول غواړئ لکه ما اوس دلته د مینیو نه شاته کلیک وکړو بیا مې په انزرټ باندې کلیک وکړو نو زګور دلته دې لبه دو ورکلی دلته خیال وکړئ ګوره هلته مخکې فوټ نوټ ون و دلته څه شی شو زموږ سره دو شو اوس یخته بیا دا دی ورکلی چې یاره فوټ نوټ ستا سره دو او دا کنټرول وی کا بیا په دې باندې ته ووایه چې یاره دا زما سره اونلي ټیکس شي نو زګوره ته اوس په دې ځګنی کې په دې یوټیوب باندې چې کله د مین یوټیوب مطلب څه دی اوس لکه اوس د مین یوټیوب مطلب دا دی چې کله ته د یوټیوب له راشي نو چې په فوټ نوټ کې دې کم دا ورکلی هغه به اتوماتیکلی د دو ستا ته شو شي چې وین یو کریئټ پکچر چارټس آر ډایګرام دی آلسو کوآرډینیټ ود یور کرنټ ډاکومېنټ لوک لکه اوس مثال کې تور باندې ما وویل چې دا زما سره څه شی ده دا زموږ سره مینیو ده ګوره ما څه شلو کو دلته مې فوټ نوټ ورکو او په فوټ نوټ کې ما څه شلو کو دلته چې کم چیز ما کاپی کړی هغه مې پکې سیو کو دا زما سره په یو پیج باندې په سیکنډ نمبر پیج راځي په دې ځای کې ته نورې فوټ نوټ هم شی ورکولې په دې یو پیج کې لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره زموږ سره ټول دی نو ته د ټول لپاره یو څیز سلیکټ کا ته وی چې یاره دی دا به د دې ځګن نه د دې ځګن پورې شو مثال کې تور باندې دا زه کاپی کوم بیا راشه په دې ټول باندې دلته کلیک وکړه بیا په دې انسرټ فوټ نوټ باندې کلیک وکړه ور دلته رالی چې تین او دلته چې شي کا پیسټ کا او دا اوکے کا ور په یو پیج سره دوه فوټ نوټ جوړې شولې اوس دلته تراشه په دې تین باندې دا کرسر د سکیرا او تا ته شو شي چې دی آلسو کوارډینیټ وذ کرنټ ډاکومېنټ لوک نو ګوره دا زموږ سره شیشه شو دا زموږ سره هغه فوټ نوټ شو دا
دینا علاوه کو تاسو په دې جګړې باندې کلیک وکړئ، لکه مثلا ما دلته کلیک وکړو اته وی چې یاره انزرت پټ نوٹ، یان د دې اوس خصوصیت زمنګ سره څه شي، یو زمنګ سره پټ نوٹ او یو تو وی چې یاره زمنګ سره انزرت شي پټ نوٹ، مطلب دا چې د پیج په اخیره کې تاسو سره څه چلو شي، یو چیز د پیج په اخیره کې تاسو سره یو چیز انزرت شي، یعنی دا دوه زمنګ سره سیم ټو سیم دي. او که ته اوس ووایې چې یاره زه نیکسټ ته لاړ شم، د دې جګړې نه ته نیکسټ ته تللی شي. ګوره نیکسټ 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 نیکسټ، ګوره زموږ سره درې فوټ نوټې وې او موږ ته د دې جګړې نه هغه درې واڼه څه شی شولې شو شو. او که ته دې جګړې باندې کلیک وکړې، لکه شو باندې کلیک وکړې، بیا به دلته راشي ویو فوټ نوټ ایریا یس. نو ګوره تا ته دلته وښوسه چې دا ستا سره فوټ ایریا چې کوم فوټ نوټ ایریا چې ده نه هغه ستا سره څه شی ده، دا را بیا دلته کلیک وکړه. چې کله دې کلیک وکړو ته ویې چې یاره ویو این نوټ چې زما سره کم اخیرنی این نوټ ایریا ده هغه کلیک کړه. نو ګوره ستا سره به څه شی شي، دلته راشي چې اخیرنی کم دی. نو ګوره په دې جګړې کې موږ څه شی لیکلي نه دي کلي، نو هغې هم تا ته څه شی کړله شو یې کړله. نو دا شو زموږ سره په ریفرنس کې ټیبل کانټینټ، ایډیټ ټیکس، اپډیټ ټیبل، انسرټ پټ نوټ، انزرټ پټ نوټ او نیکسټ پټ نوټ او شو. د نن لپاره به دا کافي انشاءالله. بس پر روان وخت کې تاسو هم کوشش وکړئ، زه به هم کوشش کوم چې تاسو پریکړې کې لږ ورک وکړئ. انشاءالله ګران به نه وي، که څه مسله وه تاسو زما نه تپوس کولی شئ، انشاءالله زه به موږ تاسو مطمئن کړو. خو تاسو پریکړې کې لږ ورک وکړئ، که څه مسله وه اېنی ټایم موږ تاسو ته چې شی حاضر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.